خو دونه درته وایم چې د خپلې مور غم مې دغې ماشومې په غم کې شاته کړی دی. دا د مومندوی جنسۍ او ګلالی جینۍ وه زما په زړه راخوره شوې وه سپوږمۍ جینۍ وه 11 کاله عمر اورم توبې وباسم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو ستاسو ورور ابراهیم تاج یم او زما سره په خوا کې ناست زما ملګری ضمیر خان ضمیر دی او دغه کومه ظلم چې شوی دی په فرشته ماشومه باندې فرشته مومند چې اسلام آباد په ځمکه باندې وژلی شوی وای او مخکې یو ویډیو زما پیغام هم تاسو ته در رسېدلی او خو غوښتل مې چې د ضمیر خان ضمیر نه هم دغه پیغام ریکارډ کړمه چې ملګرو ته دا پته ولګي چې شاعران د قام په هره ستونزه کې د عوامو سره شامل وي او په هره ستونزه په هره پیښه باندې په هر زیاتی باندې شاعران هم خپل غږ پورته کولی شي، هغه که د شعر په لحاظ سره وي او که هغه د شعر نه بغیر وي. خو ضمیر خان ضمیر نه به موږ د دغې ظلم په حواله باندې څو خبرې هم اورو او که بیا څه د هغې په حواله شعرونه شریکوي نو هغه به هم اورو. ضمیر خان ضمیر صاحب دغه کومه غندنه او کم حساب کتاب چې روان دی په سوشل میډیا باندې دغه ماشومې په حواله باندې دغه باره کې تاسو څه وایئ؟ دغه ماشومې که مور او پلار د دې ته څه پیغام ورکوئ؟ پیغام خو نور هېڅ هم نشته، په دې کې د پیغام څه نشته، خو دونه درته وایم چې د خپلې مور غم مې دغې ماشومې په غم کې شاته کړی دی. هغه مې لا کېښی دی، هغه به کومه خو لکه اول د قام غم دی ګرانه دا ماشومه وه لکه د الله پاک امر پې هم نه و 11 سال عمر بسئ 2-3 شعر دي دا درته صرف وایم خو ترنم کې درته وایم. دغه ظلم باره کې ملګرو ته څه وایي؟ ظلم دا چې چا کړی دی دغې خلکو په حواله باندې یار چې چا کړی دی روجې په خوله باندې هر چا چې کړی دی هر چا چې کړی دی بس الله دې وله د هغې سزا ورکړي. آمین. مطلب ظلم پکار لکه دې ته پکار نه د دې ظلم نوم هغه ستلم ظلم دی. ما یو خبره کړو په خپله ویډیو کې چې د روژې داسې زبرګه میاشت ده چې په دې میاشت کې هندوان چې کوم دي دا هم د مسلمانانو د روژې د دې میاشتې ډېر قدر کوي ډېر عزت کوي. هغوی هم د مسلمانانو د مخې روژې خوراک څښاک نه کوي، هغوی یاره د مسلمانانو روژه ده چې د هغوی زموږ دونه خیال ساتي نو کم از کم زم چې دا ظلم چې د مسلمان نه وي کړی. ستاسو څه خیال ده؟ بالکل مسلمان داسې ظلم نشي کولی. بالکل. مونږ که کرن خان یو غزل کې ویلي مو چې مونږ که داسې یو بل وجنو یقین وساتئ چې جهنم ته به زمونږ نه هندوان مخکې نه ځي. عثمان علي عثمان شعر دی غالبا 3 شعره درته وایم ابراهیم تاج چې څومره په ګرانه به د ګرانه پرشته به جلا څومره په ګرانه به د ګرانه پرشته به جلا داس قصور تا انسانا پرشته وجلا څومره په ګرانه به د ګرانه پرشته وجلا څومره په ګرانه به د ګرانه پرشته وجلا او پښتانه پیغله وه د مور او پلار پې زړه راټولو پښتانه پیغله وه د مور او پلار پې زړه راټولو ننو تا داسې په اسانه پرشته وجلا څومره په ګرانه د انسانه پرشته وجلا څومره په ګرانه د انسانه پرشته وجلا چې کلمه نه وایي دغسې کار بیا هم نه کوي چې کلمه نه وایي دغسې کار بیا هم نه کوي او سره د دین دی مسلمانه فرشته وجلا سره د دین دی مسلمانه فرشته وجلا
سمره په ګرانا بده ګرانا پرشتہ وجلا پس خبره د انسانا پرشتہ وجلا یہ بے ضمیر استا ضمیر چرتا خرڅ شوی ښکاری اے بے ضمیر استا ضمیر چرتا خرڅ شوی ښکاری ننو پس دے نن حیوانا پرشتہ وجلا ننو پس دے نن حیوانا پرشتہ وجلا دو درې شعر به کې د نظم سیټ ته تللی دی هغه درته وایم د هغې مور د هغې پلار د دې پالنه وکړه هغه بیخي په ټوله لار د دې پالنه وکړه لاړه غوټی و د ګلاب په ګل کېدو کې راغله خزان پې راغللی بیخي په ماتېدو کې راغله قسم دی ګرانا په ما ګرانا مانن هیریږي هغه د ګل په شان جینۍ وه لیونۍ غټېده لاړه پنا وشوه ښکاره وشوه د کور په منځ کې د شپې په نیمه شپه کې څنګ لکه سپوږمۍ غټېده د مجبورۍ نه یې پلار خپله پښتونخوا پرېښې وه په مزدورۍ پسې د خوږ بچي وینا پرېښې وه هلته کې مړه شوه د پوښتنې یې څوک شته او که نه اوس ورله وکړی د غندنې یې څوک شته او که نه دا د مومندوی جنسی او ګلالی جینۍ وه زما په زړه راخوره شوې وه سپوږمۍ جینۍ وه 11 کاله عمر اورم توبې وباسم قرآن کې شته دی په دوی امر د الله نشته دی ظالم څنګ دی په اسانه پرشتہ وجلا په خپلو لاسو د انسانه پرشتہ وجلا کاش چې ضمیره زما مخې ته دا تن وردوي کاش چې ضمیره زما مخې ته دا تن وردوي تپوس ته کوم چې نو تا خانا پرشتہ وجلا څومره په ګرانه د انسانه پرشتہ وجلا په خپلو لاسو د انسانه پرشتہ وجلا